السلام عليكم من رحمة الله متقبل ولاية سخام من أنا شرزا سابساسنا أو أريانا تلزونا شمونتا داي بيل لو بي بجون داي برا نشروي زندباد أفغانستان زندباد أريانا تلزون سلام به تمام بیننده های تلویزیون جهانی آریانا. سلام به شرزا صاحب، تشکر از پخش زنده مسابقات آی پی ال، تشکر از آریانا نیوز. زنده باد افغانستان، زنده باد ملت افغانستان. سلام من اینه که هیلی احترامات میومن ای مکل نیازایم لخو سخا دیره دیره من اینکو در آریانا تلویزیون کار کون کو او لمشه تابو څخه چې موږ ته د آی پی ایل 2023 سیالۍ په ژوندۍ بڼه خپروي ډېره ډېره مننه خط او آباد اوسئ. سلام به بینندگان تلویزیون آریانا، تشکر میکنم از تلویزیون آریانا که کرکت را برای ما به صورت زنده نشر کردن و زنده باد یاشخان. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شهزاد کاکتا، زنده باد آریانا، زنده باد آی پی ال، زنده باد افغانستان، زنده باد رشید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زه کوچنی راشد خان یم، زه آریانا تلویزیون څخه ډیره مننه کوم چې موږ ته آی پی ال ښایي. د آی پی ال کې د ګجرات ټیم مینهوال یم، د شهزاد صاحب څخه ډیره مننه چې موږ ته کمنټري کوي. سلامونه نیکې هیلي د آریانا تلویزیون نه ټولو کارکوونکو او په خاصه توګه د شهزاد صاحب څخه ډیره مننه چې د آی پی ال ټولې لوبې موږ ته په ژوندۍ او قانوني ډول نشروي. د راشد خان د لا بریا د لا ځلېدو په هیله تل دې افغانستان ژوندی دې افغانستان. وسلام. سلام علیکم شهزاد، سلام تاته، سلام د آریانا تلویزیون لیدونکو کارکوونکو ته. موږ ستاسو نه ډېر خوشحاله یو چې موږ ته دا لوبې په ژوندۍ بڼه نشئ د انډیا آی پی ال، او موږ ستاسو نه ډېر خوشحاله یو او په ایران کې موږ دا لوبې ګورو. خوشحاله اوسئ او تل دې افغانستان او ملت افغانستان زنده باد افغانستان. سلامونه د آریانا تلویزیون ټولو لیدونکو اوریدونکو ته، د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. په خاص توګه شهزاد صاحب ته سلامونه وړاندې کوم. مننه ستاسو خبرونه نه مننه چې موږ ته په ژوندۍ بڼه د هندوستان آی پی ال نشرې ملګرو د چا مینهوال یاست او د شهزاد صاحب څخه راضي یاست تل په ژوندۍ بڼه ته نشرې؟ ډېره ډېره مننه شهزاد صاحب، خو ډېره ډېره مننه کوم چې موږ ته د هندوستان آی پی ال په ژوندۍ بڼه خپروي. زه په خپله د رشید خان مینهوال یم. رشید خان زنده باد. مننه له شهزاد صاحب څخه ډېره د رشید خان مینهوال یم. زنده باد. سلامونه نیکی هلی احترامات د آریانا تلویزیون ټولو کارکوونکو ته. میرویس دردمل یم له خپلې خوږیانو څخه. راسره ګروپ مې ناست دی تر زامون خورۍ نه، ټول راسره دي او د آی پی ایل سیالۍ له نږدې نه ګورو. مننه ترې کوو د آریانا تلویزیون څخه موږ ته د آی پی ایل سیالۍ په ژوندۍ بڼه نشرئ. دا ګورې اوس هم ورته ناست یو. مننه ترې کوو د یو سوکاله خوشحاله آباد افغانستان په هیله. زنده باد آریانا تلویزیون. السلام علیکم شهزاد صاحب، سلام تاسو د آریانا تلویزیون ټولو کارکوونکو سلطان محمد یم، کندهار ولایت نه. په دې هیله چې جوړ او روغ بیاست. ډېره مننه د آریانا تلویزیون چې د آی پی ایل 2023 سیالۍ په ژوندۍ بڼه راته خپروي. زنده باد آریانا تلویزیون. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زه د آریانا نړیوال تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. له آریانا تلویزیون څخه مننه کوم چې موږ ته آی پی ایل په ژوندۍ بڼه خپروي. السلام علیکم شهزاد صاحب، لادی وکي چې روغ جوړي. زمانو بدلا شینوارې د ننګرهار څخه او له آریانا تلویزیون څخه ډېره زیاته مننه چې موږ ته د آی پی ایل میچونه په ژوندۍ بڼه خپروي. سلامونه شهزاد صاحب، تاسو نه مننه چې د آی پی ایل لوبې موږ ته په ژوندۍ بڼه په قانوني ډول نشروي. د آریانا تلویزیون ټولو کارکوونکو نه مننه. ژوندۍ دې وي افغانستان، تل دې وي افغانستان. د راشد او رحمت او د بریا په هیله. سلام علیکم شهزاد صاحب، ډېر مننه تاسو خو تاسو د همکاران څخه چې موږ ته د آی پی ایل بازي په ژوندۍ بڼه خپروي. سلام علیکم شهزاد صاحب، نه ډیره ډیره مننه چې د آی پی ایل لیگ موږ ته خپروي. د ټولو دوستانو په نمایندګۍ باندې بیا هم مننه د شهزاد صاحب څخه، بیا هم مننه. ژوندی دې افغانستان، تل دې افغانستان. مننه. السلام علیکم شهزاد صاحب، تاسو ته او ستاسو ټولو کارکوونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوو. خدای پاک دې وکړي چې تاسو به ټول راته جوړ روغ یاست. له تاسو سره ډېره زیاته مننه کوو چې د آریانا تلویزیون باندې د آی پی ایل لوبې په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي. راسره ګران ملګري شیر احمد محسوم او وزله اوبیس هم تاسو سلامونه وړاندې کوي. محمد آصف یم، نزابل ولایت ته سلام یې پیغام ته ورسوم.
السلام علیکم زه عبدالسلام د پکتیا ولایت اوسیدونکی یم اوس مهال جهاباد ښار فامیلو کې اوسیږم زه د آریانا تلویزیون نه ډیره مننه کوم چې موږ ته آی پی ایل لوبې په ژوندۍ بڼه خپروي زنده باد آریانا تلویزیون سلامونه نیکې خیلې د آریانا تلویزیون نه ډیره مننه کوم موږ دا د انډیا لیک راته په ژوندۍ او قانوني بڼه باندې خپروي زنده باد دې وي آریانا تلویزیون ژوندۍ دې وي افغانستان تل دې وي افغانستان د شهزاد سلام ډیره مننه موږ ته د انډیا لیک په ژوندۍ بڼه او قانوني بڼه باندې خپروي زنده باد افغانستان السلام علیکم سړی مسی آریانا تلویزیون والا زموږ ډیر خوشاله یو چې دا پر سکرین باندې ښایسته لوبې نشریې شهزاد صاحب زه ډېره مننه کوم موږ ډېر خوشحاله یو ډېر ښایسته ښایسته نشریات کوي ډېره مننه شهزاد صاحب ژوندی اوسه خوشحاله اوسئ او آباد اوسئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو شهزاد صاحب شاید جوړه بیداره په خیره سرت شه دی بس درڅخه مننه کوم چې بس غټ خدمت مو کړی دغه د آی پی ایل بازیانې په ژوندۍ بڼه په تلویزیونونو کې خپروي دغه مو بس غټ خدمت کړی دی بس درڅخه مننه کوم د خدای په امان السلام علیکم سلامونه او احترامات شهزاد صاحب ستاسو څخه او د آریانا تلویزیون څخه ډیره مننه چې موږ ته د آی پی ایل لوبې په آریانا تلویزیون کې نشروي زنده باد افغانستان سلامونه نیکې هیلې د آریانا تلویزیون د اوریدونکو او کارکوونکو ته سلام وړاندې کوم په دې هیله چې روغ او جوړ به اوسې آریانا تلویزیون نه ډیره ډیره مننه کوو چې د آی پی ایل لوبې په ژوندۍ بڼه موږ ته خپروي زنده باد آریانا تلویزیون زنده باد سلامونه نیکې هیلې احترامات ایمل شرزاد ورور خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسې د آریانا تلویزیون څخه موږ ډیره مننه کوو چې موږ ته د آی پی ایل لوبې په ښه غوره کوالټۍ سره خپروي په قانوني بڼه زه امان الله اعتماد د ګربز دوی ټیم مینهوال کیکیار ژوندی اوسئ ښه وخت السلام علیکم ټولو هیوادوالو ته سلامونه وړاندې کوم خصوصا ایمل شرزاد ته او د آریانا او د هغه مشرتبه څخه نړۍ مننه چې موږ ته د انډیا پریمیر لیګ یا آی پی ایل په ژوندۍ بڼه خپروي تل دی افغانستان ژوندۍ دی افغانستان زنده باد افغانستان سلام علیکم ما تشکر میکنم از تلویزیون آریانا که کرکت آی پی ایل برمو بطور زنده پخش میکنم تو کرکت آر درخواه راشد خواهم بسم الله الرحمن الرحیم من سیاسا مسئله تقابل شد زن یه تشکر که بر ما کرکتی های طول با طور دیده و قدیدی در شرمی کند تشکر از تلویزیون آریانا کارمندان و اولیدون که ده سلام علیکم من نه ده آریانا تلویزیون مشر تا بس خم چه مونتا ده هندوستان ای پی ایل پجوندی بنانه بنانه خبرو سلامونه نیکې هیلې شیرزاد صاحب هیله منم چې روغ جوړ به تاسو نه ډیره مننه کوو خصوصا ستاسو ادارې نه چې دغه لوبې موږ ته په ژوندۍ بڼه نشروي موږ زیات خوند اخلو له آی پی ایل نه او بیا د ګجرات مینهوال یو هیله ده چې راشد دوی دغه آی پی ایل په خپلې بریا پای ته ورسوي او ډیره مننه تاسو نه مننه لا آی پی ایل نه سیمون ته نشروي لا آریانا تلویزیون نه ډیره ډیره مننه زه خپله له ایران نه مسافر یو ایران کې ګورو ډیر خوند ترې اخلو خدای دې وکړي چې د افغانستان لوبې مو په همدې تلویزیون باندې نشرې کړي السلام علیکم شهزاد صاحب تاسو د آریانا تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم مننه کوم د آریانا تلویزیون څخه چې د هندوستان غوره لیګ موږ ته په ژوندۍ بڼه نشروي زنده باد افغانستان سلامونه نیکې هیلې مننه د آریانا تلویزیون څخه او شهزاد څخه چې موږ ته آی پی ایل نشروي خوشحاله اوسئ سلامت اوسئ زه یم حکیم د ارزمت څخه تماس کوم السلام علیکم ایمل شهزاد صاحب زه حمید افغان د پکتیکا ولایت سرکزیو ولسوالۍ نه تاسو ته پیغام لیږم زه لا تاسو آریانا ټی وي څخه ډیره مننه کوم سی مشتا ای پی ال ژوندۍ بڼه خپروي او زه خپله د ګجرات راشد خان د لوبډلې مینهوال یم شهزاد صاحب ما ځان استم د مدیان زندگی میکنم او شما بسیار تشکر که کرکټ آی پی ایل به ما از هندوستان و به ما به طور زنده از تلویزیون آریانا نشر میکنه تشکر از تلویزیون آریانا علیکم شهزاد صاحب جور تازه پخی سرکو پومی جور سلامت باشین یک سلام خاص به تمام کسایی که علاقه مند کرکت است تشکر خاص میگم که این برنامه آی پی ایل با ما نشر که سلامت باشین تشکر سلامونه نیکی ایل شهزاد صاحب
جوړ بخیر دا تعالی ډیر مننه چې موږ د آریانا د ټی وی نه د آی پی ایل په ژوندۍ بڼه نشته یو جاه مننه زما د خوښې لوبغاړی راشد خان ده تل وي افغانستان ژوندی وي افغانستان یو جهان مننه کم د آریانا ټلویزیون کارکوونکو نه یو جهان مننه چې موږ ته د انډیا آی پی ایل په مینه خپروي په ژوندۍ بڼه او زه ډیره مننه تر کومه زه پای زولاز ادران د خوست ولایت نه خبرې کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دی آریانا ٹیلیویژن مشرتابہ اور شہزاد صاحب ٹول تو سلام اڑان دیکھو ڈیر منانا کہ اسے آئی پی ایل ملتا نشروی اور آئی پی ایل انجینئر صاحب سر آپ کو دکان کے گرو منانا آریانا سلام و احترامات تقدیم تمام هموطنان و خصوصا شهزاد و تلویزیون تیم تلویزیون آریانا که ما بیننده آی پی ال هند به طور زنده هستیم و سپودر فاروقی صاحب هستیم از بغلان. زنده باد افغانستان، زنده باد فاروقی صاحب. سلام علیکم شهزاد صاحب، ساز خانانی مانند چطور مشته آی پی ال چونه پا آریانا تلویزیون که خبره بیه شیرزاد صاحب سلامونه او سلامونه او نیکی هیله په دې هیله چې روغ جوړ اوسې صحت مند او با عزت اوسې تاسو نه ډیره مننه او آریانا ټی وی څخه ډیره مننه چې موږ ته د آی پی ایل لوبي په ژوندۍ بڼه خبروي خبر کړی وي او په زمن کې پراتون کې ورځو کې کچیر تاسو موږ ته دغه د افغانستان کوم سیریز چې د سریلانکا سره بنگلاديش سره او داسې نور هیوادونو سره تاسو که دغه خپور کوئ موږ ته په ژوندۍ بڼه ډېر به خوشحاله وي تاسو نه ډېره مننه ژوندۍ اوسئ تل دې وي افغانستان ژوندۍ دې وي افغانستان سلام علیکم سلامونه زه عبدالاحد د ننګرهار ولایت د پچیراګام ولسوالۍ کری اوسېدونکي موږ د آریانا تلویزیون څخه ډېره مننه کوو چې موږ ته آی پی ایل په ژوندۍ غوره بڼه نشروي ډېره مننه د آریانا تلویزیون نه زه مبشر زنان له پکتیا ولایت څخه آریانا تلویزیون څخه وینم چې موږ ته د آی پی ایل لوبې په ژوندۍ بڼه ښیي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مننه د آریانا تلویزیون څخه موږ ته په کرکټ لوبې په تلویزیون کې ښیي شهزاد صاحب تاسو ته د آریانا تلویزیون کارکوونکو اولیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ډیره مننه کوم د آریانا تلویزیون څخه چې د 2023 آی پی ایل لیګ موږ ته په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي السلام علیکم زه نور محمد عرفان خبرې کوم د کابل څخه یو نری مننه کوم د آریانا تلویزیون نه چې د آی پی ایل میچونه موږ ته په HD بڼه باندې خپروي او خدای دې وکړي چې آینده د افغانستان میچونه هم همداسې پی ایچ ډی بڼه خپره کړي او د شهزاد صاحب نه هم ډېره زیاته مننه چې موږ ته ډېر ښه کمنډیټري کوي او په عین وخت کې ډېر خوشحاله یو تېر نه تل دې وي افغانستان زنده باد افغانستان سلام پهلوان سرار سالف هستم تشکری خاص از تلویزیون ایرانا میکنم که کرکت آی پی ایل رو پخش میکنه زنده باد افغانستان الهام مدنگرار څخه د آریانا تلویزیون څخه ډیره مننه چې موږ ته آی پی ایل په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي زنده باد راشد خان د راشد مینوال سلامونه شیرزاد صاحب تا نه مننه کوم چې د هندوستان آی پی ایل موږ ته په ژوندۍ او قانوني بڼه نشروي زنده باد راشد خان زه چې هم د راشد خان مینوال یم او کاکا مې صدا ته ګربت سلام احترامات آریانا تلویزیون درنو لیدونکو کارکوونکو ته فرحت فیضی یم د ننګرهار ولایت څخه ډیر زیات خوشحاله یو چې سږ کال د هند پریمیر لیګ د آریانا تلویزیون له خوا نه په ژوندۍ بڼه نشریږي بس ډیر زیاته مننه کوو زموږ د خوښې ټیم ممبئی انډینز دی السلام علیکم رحمت الله وبرکاتہ دی آریانا تلویزیون ټولو کارکوونکو ته سلامونه او نیکی هیلې سید امیر خان هاشمی هم د لوګر ولایت څخه آی پی ایل لوبه ګورم شیرزاد صاحب ډیره مننه کوم چې موږ ته د آی پی ایل لوبو په ژوندۍ بڼه نشي السلام علیکم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زه حفیظ الله د هوست هم د آریانا تلویزیون څخه ډیره مننه کوم چې آی پی ایل سلی موږ ته په ژوندۍ بڼه خپروي السلام علیکم شهزاد صاحب تاسو ته د آریانا تلویزیون کارکوونکو سلامونه وایم موږ د آی پی ایل لوبې په ژوندۍ بڼه وینو نو ستاسو ډیره مننه چې موږ دا لوبې نشروي او ډاکټر صاحب خلیل راسره دي ډاکټر عزیز دی راسره دي ډاکټر صاحبان راسره دي شهزاد صاحب مننه چې د آی پی ایل لوبې په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي
موږ د کندهار ولایت څخه دا پیغام درته پرېښدی. ډېر خوشحال یو ستاسو د کمنټري او د آی پی ایل د لوبو د خپرولو څخه. مننه. کامیابه. زنده آباد آریانا تلویزیون. زنده آباد افغانستان. سلامونه او احترامات د آریانا تلویزیون مسؤولینو او لیدونکو ته. زخی وګل مجبور دی متحده عربی اماراتو الین څخه تاسو ته دا ویډیو میسج کوم. مونږ ټول میشت افغانان په متحده عربی اماراتو کې د آریانا تلویزیون له طریقه د آی پی ایل میچونه په ژوندۍ بڼه او په ډیره لوړه او ښه کوالټۍ ګورو او مننه کوو او ویاړو. او بالخصوص شیرزاد صاحب ستاسو څخه یو نړۍ مننه. تاسو ډیر زیار او تکلیف وباسئ. مننه. سلامونه نیکی هیله. شیرزاد صاحب نه ډیره مننه چې ژوندۍ بڼه مونږ ته اپیل کاره کوي او ټول آریانا همکاران ته یو نړۍ مننه. مونږ سره ملګری د حنځله. سلامونه نیکی هیله. زه محمد غنی منګل د چراسیانه نړۍ مننه کوم د آریانا تلویزیون څخه چې مونږ ته دغه لوپې د فعل په ژوندۍ بڼه نشروي. او بل خصوصا مننه د شیرزاد څخه. زنده باد افغانستان. زنده باد آریانا تلویزیون. سلام علیکم د آریانا تلویزیون کارمندانو ته. موږ د کرکټ برنامه ډېر مینهوال یو. سیسی او جهان مننه چې موږ ته هره شپه نشروي. دا هم سیسی برنامه موږ هره شپه تکیبو. دا هم زموږ ملګري و انډیوالان ټوله سلامونه وایي. خوشحاله.